انټرمیډیټ ایکسل په دې درس کې وایو چې څنګه کولای شو له یو کالم نه ډیټا انسټیک کړو او پر رسمي ټیبل باندې تبدیل کړو. په ایکسل کې کله په ټیبل سره آشنایی لرئ نو دا قسم ډیټا به مخامخا کتلی وي. زه غواړم دا ډیټا چې په یو کالم باندې پرته ده پر رسمي ټیبل باندې تبدیل کړم. د دې لپاره مختلفې طریقې استعمالیږي. مثلا د وی بی ای په واسطه کولای شو چې دا ډیټا له یو کالم نه انسټیک کړو او پر رسمي ټیبل باندې تبدیل کړو. یا پاور کیوري هم استعمالولی شو او همدغه شان آر ای فنکشنز او انډیکس فنکشنز په واسطه هم کولای شو چې دا ډیټا له یو کالم نه انسټیک کړو او پر رسمي ټیبل باندې تبدیل کړو. خو زه درته د مانوال ریفرنسینګ تر ټولو ساده طریقه ښیم. په دې سل کې ورته هم چې مساوي دا سل ورته انتخابوم انټر. ګوره کابل راته راکه خو که دا سل زه انتخاب کړم او دې خواډ راکم دلته ګوره د دې په ځای چې دا کوانټیټي راته راکړي دا سل را واخیسته او دا دواړه سلس که انتخاب کړم او لاندې ډریکم ګوره په دې سل کې راته د دې په ځای چې پروینس را واخلي کوانټیټي را واخیسته او په دې سل کې کو ګورو ګوره دا ریفرنس هم ورسره لاندې راغلی ده. نو په دې لومړني سل باندې یو ډبل کلیک کوم د مساوي پر ځای ورته ایزیډ ورکوم انټر. ګوره دلته مې ورته د دې سل ریفرنس را واخیسته. دا سل به کاپی کم کنټرول سی. په دې سل کې ورته هم چې کنټرول وی دا شپږ ورته په وو باندې تبدیلوم انټر. دا سل بیا کاپی کوم کنټرول سی. دلته ورته هم چې کنټرول وی وو به ورته په اتو باندې تبدیل کم انټر. دا مکمل سلس کې انتخاب کړم او لاندې ډریکم ګوره هماغه پورتنۍ ویلیوز یې راته دلته هم کاپی کړې. خو په دې دوهم ارو کې د دې هر عدد سره درې جمع کوم. دا شپږ به ورته په نهو باندې تبدیل کم وو ورته په لسو باندې تبدیلوم او اته ورته په یولسو باندې تبدیلوم انټر. دا مکمل سلس که اوس انتخاب کړم او لاندې ډریکم ګوره دې لاندنی هر عدد ته په اتومات شکل باندې درې ور زیات کړه. په دې کالم کې هم ګوره د هر عدد سره درې جمع شوي دي او په دې کالم کې هم د هر عدد سره درې درې جمع شوي دي. نو د کنټرول او ایچ بټن کې کاغم په فاینډ وټ کې ورته ایزیډ ورکوم او په ریپلیس وټ کې ورته مساوي ریپلیس آل اوکې کلوز. ګوره د دې یو کالم ډیټا یې انسټیک کړه او پر رسمي ټیبل باندې تبدیل کړه. دا درس تر همدې ځای و که ویډیو هم خوښه شوې ویډیو درسره لایک کړئ ملګرو سره شریک کړئ او د آینده درسونو دپاره چینل سبسکرایب کړئ. ډیره زیاته مننه.